فاروق صاحب دا وخت باران روان دي او دی وخت باران روان دي او بالکل هغه ایس پمنګ را لیل هغه دا غیغه دیوال چری کنه پمنګ راغه کم وال چی وی او دا دی او لکه هر سیزن ته چری کنه نو سی سایډ چکم دی اے بی سی هغه ته چی کنه منډټوري چی کنه نا ایکویشن شوی دی او تاسو ته خیر دی، تاسو ته خیر دی، مطلب دا دی چې خوراک اوبه خیر دی، هر څه ټیک دي. موږ ته دونه مګله لکه موږ ته دغه نه دی کړی چې تاسو ته صحیح تاسو ته نه دی ویلي. او دا خبره چې خوراک اوبه هر څه ته برابر دي، خوراک اوبه هر څه هغه موږ چې دی خپل دغه کړي دي سټاپ کړي دي او ماشاءالله هر څه ټیک دي. دې وخته پورې بجلی هم شته دادا او ټیک ټاک دي. لا موږ ته څه داسې څه تکلیف نه دی شوی، بجلی چې لاړه شي یا موږ ته تکلیف شروع شي. بجلی امکان شته ویل کیږي چې دا به نور خرابیږي، حالات به خرابیږي که سمېدو تر توس روان دي. دا خرابېدو تر روان دي او دا تیزیږي اوس تیزیږي. ښه، صحیح. او تاسو کوم شیلټر خودلې شوی دی؟ که خدای مکه تاسو دغه ځینو وزینو کوم شیلټر ته بځای چرته بځای؟ ما ته په هاف میل کې زما جاب دی ولته چې دی شیلټر هم دی او هر څه دی. هغه اوس زراله مالته زموږ ته هیڅ تکلیف نشته. او تاسو کورنۍ کې څو غړي یې؟ کورنۍ څو کسان یې؟ منګه کورنۍ کې چې نو ټوټل څلور کسان یو، دوه مې زامن دي او یو مې کور والا ده. ها، صحیح. او چم گاوند کې نور پښتانه او پاکستانیان نور خلک شته؟ دې دې کې خو نشته. او با چې دې کنه نو دا زمونږه ایست سات اپ ټیم پای چې دې کنه نو دا ټول تقریبا زیات تر چې دې کنه نو دا مسلمانان دي دلته. ها، الله غټي سکولونه جمعهونه دي. زمونږه یو جمعه چې دې نو هغه په 100 اکر کې دي. هغه هغه کې شیلټر هم دي، هر څه دي. زیات خلک چې موږ هغه کې خلکو ته پناه ورکړې ده. دوستانو ملګرو گاونډیانو سره خپل خپلوانو سره دوه هغه سره په رابطه کې چاته خدای سو بد پی خاص خدای مکه داس خبره غونښته. موږ تقریبا دی وخت رابطه کې یو. هغه موږ ته وایي چې لکه تاسو نار طرف ته راځي او چې کم موږ حالاتو کتن حالات په خرابې کې خو دونه بنوي چې کم د بیچ سایډ او اوبو سره خوا کې دي. نو ویک اگو چې دی کنه یو هفته مخکې هلته دا کارو شو چې یو هفته مخکې داسې کارو شو چې زمونږ چې دی کنه نو دلته د فلوریډا نه 100 مایل ساوت طرف ته ګلف آف مکسیکو کې یو بل هیروکین لاړو. نو هغه به چې چپکلې نو دا بیچ سایډ چې کوم کورونه نو هغه زیات تر ډیمیج کړل. نو کوم سټریټ چې دی نو چې تاسو روانې نو ټول سامان چې دی اگر سپیډ مخه ته په خلکو ایخي یا به شګو لوی لوی ډیری په وی. نو صحیح صحیح صحیح. دا چې تاسو په دا باران ناغې نو هغه چې دا هیروکین ناغې دا چې دا داغې نه ورستې. نو خدای دې خیر کوي چې اوس پسې کیږي. خدای دې چې دا په منګ را روانو منګ نه تقریبا دا سی او 12 غنټه مخکې چې کنه نو دې چینج وکړو. سی سایډ سره کوم پراپرټي چې کوم دی کنه دا بیچ سایډ پراپرټي هغه به زیات ډیمیج کوي. ها، زیات به ډیمیج کوي. کیټګوري نمبر